بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بلګرو مخکیم یو پروگرام کې ماده یو ای ایمنسټی حوالے سره خبره کړی و متحد عرب امارات مشران چې دي د همیشا د عوامو سوچ کې کاغذ دي چې لوکلی او غو خارجي خوده د سوچ کې چې خلکو ته سہولیات یې خلکو ته ګټه ورسي ډیر خلک داسې زبر سپیشلی د پاکستانيانو خبر رقم چې په وزټ راغلی او بیا دلی نو اغه باندې ډیره جرمنی جمع شي یا داسو چې دا غي ویزا ایکسپایر شي وا اغه بیا نو ورینه وکړي د ډیرو کلونو خلک داسري چا په څلاک 1.5 لک 2 لک درهم پورې جرمنی جمع شي متحده عرب امارات سېتمبر اکټوبر د پر اعلان کړو د ایمنيسټی سکيم چې کوم خلک وتل غواړي نو اغه د پا اوټ پاس باندې اوزي هغه د ټوټلی جرمنه چي دا اها معاف وا د 31 اکتوبر پور خلک ډیر زیات او نو ختم نشول د بیا نوومبر دیسمبر ټایم ور کړې دي نو سپیشلیستو د وخت پاکستانيانو ته بیا په خصوصیتو غزم په پښتانه رونه چي اغه یي تداوی هم چې متعهد عرب امارات د زمنګ د خلکو د پارا پاکستانيانو د پردا څو نه ترې سره چې کم پوhto جبا کوته مون غلک آسان وایي بغیر ویزه نه دي یا په ویزه راغلي وغه نه و تلې نو د 31 د دسمبر د دې روان کال 2024 د اخري ورځې پوري تاسو وتل شی په پا اوټ پاس باندې بل د خوشاله خبر دادا چې مخک وخت کې به څوک په پا اوټ پاس ووتو او اوب بیا دوباره نشوراتلې و اس که څوک په پا اوټ پاس لاړ شي هغه دوباره بیا په قانوني طریقه باندې په ویزه راتلشي نو ټول تدعو چې موږ او تاسو له پکا دي چې متحده عرب امارات د قانون احترام کوو ارغیټکم د امنيستي د سہولت رئیس تلیک 31 دسمبر 2024 پورې پدی باندې منکارو کو کم خلک چې په متا د رم امارات کې دی جرمانه معاف دي کم خلک پر ویزه چن کې نو غیټه دسمبر نه مخکې خپل ویزم چن کوله شې دلته ک اوفر ته ملاویږي بغیر د فائن اوریجنل فیس پر جمع کې خپل ویزه بدل کی او کنا تلغواړي نو تاسو پاسپورت لښې په قانوني طریقه او بیم واپس راتلښې نو دا د ته په اخر کې وې ما چې د متحرک امارات د قانون احترام وکاو کوم خلک تی وتل غواړي هغه اوسه لیک 31 دسمبر نه مخکې بیا راتللی شي نو دا زه ټولرونه تا ټول پاکستان نه ته په خستګ پښتونونو ته چې د دې وخت نه ګټه ترنا سکی خپل سټېټس دیغه ليګل کې چین کې او یا بهر خپل مكتب پا اوټ پاس لاړ شي چې بیا رځن بیا راتللی شي ډیر ډیر مننه السلام علیکم ورحمه الله وبركاته